په چار سده کې د قومي سملې د زمینی انتخاباتو لپاره مهم پیل شوې دي چې پکې شپږ امیدواران د څلېرویشتم اپریل دپاره د قومي سملې په ټیکټ ولاړ دي. په دې امیدوارانو کې خبریال او سماجي کارکون الافغان شیرپو هم د تحریک لبیک پاکستان مذهبي ګوند نه د کرین په نښه ولاړ دي او د حلقه څلېرویشتمې اولس ورته کلک ډاډ ورکړی دی او وایي چې دوی به په دیرشم اپریل کرین ته خپل اوټ اچوي. په چار سده تحصیل سډیرو چار سده رزړ اوتمانزو او مرزو سره تړلې علاقو کې خلک شامل کم چې د دوی د پاره جلسی جلوسونا او کمپین پیل کړی دی. د عمرزو کلی بیرسټر عمر بختیار خان چې پیژنګلی د قائد مظلومین په نوم کیږي وایي چې دوی بالب خان شیرپو ته په درون اکثریت سره کامیابی ورکوي او هغه ځکه چې هغه د غریبو او بېوزلو لپاره ټول عمر خدمت کړی دی او د ظالم سړی یې د خپل قلم او ژبې په لاس لار نیولې ده. نو باید چې د هغه ملاتړی په کار دی. تاسو ټولو ته د ان ای چوبیس څومره جګړې دي، نر دي، ښځې دي، ووټران دي، ووټر لیست کې نوم شته او کنی نو واچوي. هغې ټولو ته دړه د کومې نه خواست کوم چې الف خان شیرپو زمونږ رور دی، زمونږ کشر دی او کرین نغه ده، نو هغه له ښه په مینه محبت باندې ووټ ورکړئ او الیکشن نه روځې او خپل ووټ اختیار استعمال کړئ او د دې ظالمانو نه چې کوم مخکې یو او یا کوم موجوده دي د ده په مقابله کې د دې نه مونږ هم خلاص کړئ او ځان هم خلاص کړئ. زه به حیثیت د قائد مظلومین ټولو مظلومانو ته خواس کو چې نومې ظالم وي د هغه د مخنیوي دپاره مونږ دا خپل مظلوم کشر را وړاندې کړی دی چې د دې مشرۍ په دې منصب کېنو او دې لاړ شي د مظلومانو د ادرسي وکړي. نو چې کوم ځای کې ظالمان دي، کو هغه په حالت وګي، کو هغه د دین په شکل کې وي او کو د دنیا په شکل کې، کو آیس فروس په شکل کې وي، کو د سیاسي په شکل کې، کو د نوکر په شکل کې، سرکاري توګه باندې چې کوم نوکران دي، د هر چا په شکل کې وي، د هغوی د مخنیوي دپاره او ستاسو د مظلوم لومان سو کاله ده بارا ان شاء الله الف خان با خپګن شمیر وټونو باندې او خپل مرسته باندې کامیاب او ان شاء الله دا ګټه به ټولو مز. الف خان شیرپو د تحریک لبیک لخوا د کرین پنخه د دیرشم اپریل د متوقع انتخاباتو لپاره د قومي سملې امیدوار دي او ولسوای چې دوی به د کرین پنخه خپل ټاپه لګوي.